خاننسکو فایل بیس سسٹم چې دا موږ په فولډر کې یو ډیټا بیس لینک ولګو اوس وایي باینری څنګه سٹور کړو باینری طریقه کې چې سی شارپ کې کړم طریقه دلته په میسی کې بیا لینک کې چې تم دا استفاده کوو به ته ری کنورټ دلته نه وړي یو وړوکی فنکشن دی سر کنورټ ټو بایټ بیا کنورټ ټو ایمیج موږ سی شارپ کنورټ ټو ایمیج هم کوو کنه هغه دلته به دي ضرورت نشته دی خپل کې لینک کړو لومړی دلته راځو په دې کریئیٹ کے دم کم فارم سے دیکھ کم تغیرات نہ رہے موبائل سے دی فائل منگا والو چھ فائل بیس صرف یہ بینری سے صرف کنٹرولر کی یہ فنکشن ہوتا اضافہ جوڑو ایمیج خاص ہم راضی دل تک نہ دارا ہم سے دا وہ سوچ پتہ تیرے کا بار من زگو دا فائل بیس سسٹم چھ کر دی بینری زو دل تو بیل فنکشن ہوتا جوڑو لومڑے دا سٹاس ڈیٹا بیس کے دلتا بائنری ایمیج دا پات وو منگل تا ورکړه د ان ورچار د سیدا دلتا به یو بل فیلډ واخه چې منګه ایمیج د سیف کو ایمیج وی او یا بائنری شکل بائنری ورکه چینی فایل دلته راتلی وو سر منګه ایمیج دلته ورول سیدا دا غا سټریمینګ کې دلته راځي بائنری ها دلته بس کو یو فنکشن دلته جوړو پرایویټ بائٹ ترین ریٹرن کو صحیح دل تنے مرکو ٹو ٹو بائٹ دل تب اچھے رز منگ سر ایچ ٹی پی پوسٹ بیس فائل دا بار ازی کنا دلتا فائل بیس دا ہم دلتا فائل کریں اوز دلتا ریٹرن کی منگ اچھے باڑی دلتا یو بائٹ تاسو واخلے بائٹ ایرے بلتا خلو صحیح دا نیم مرتور کو ٹو بائٹ فائل از اکول ٹو نل اوس دل ترازو دا گور کچر تا دا فائل ناٹ اکول ٹو نل و سید آخی نا بعد دل تا کنورجن شروع کا فائل سٹریمنگ تا تبدیل کا دلتا دا غیل پار منگل تا چھے اخلو ریڈر یو کلاس دا مکسرا ریڈر بائنری ریڈر صحیح ده از اکول ټو نیو بائنری ریڈر خادل دوا چې تاسو ترا ولې فایل د کوم فایل چې موږ اخلو ډاٹ دلته د دې لپاره انپوټ سټریم د کوم سټریم چې راځي صحیح ده دا تاسو اخلي دا نمونه مکس کیږي د میخانیکی زین کې یاد نه پاتې کوي چې دوه یو میش بعد دا فنکشن کاروي د زین کې نه پاتې کیږي صرف هغه یو دوه لاینه کوډ دی کوشش وکړه همیشه ځان سره دلته وساتې صحیح اوس لدین روستا دا بی فایل چې دی بایټ دی کې سٹور کوو دا به تر ریټرن کوو بی فایل امدا د ولا نه کوټل تر از ایکوال ټو اوس دلته چې ریډر ډاٹ څه شتا دلته تبدیلو سټریم ته یو بل فنکشن هم دم سره ها بیس ریڈ بائٹ دے ریڈ بائٹس صحیح ہے کلیکشن دلتا دا ایس چیز ہے مجموعہ دلتا بیا فائل ڈاٹ کانٹینٹ لینتھ ددی لینتھ راوا کے صحیح دا دے کے وار دا مکمل امیج چیز آتے تبدیل شو سرا بائٹ ہے صرف دا دو لینا کوڈ بن جاتا تبدیل ددی زنا بیا سکو مونگا ریٹرن کو ریٹرن و بی فائل صحیح ہے ریٹرن بی بائنری فائل اوس دلته هم ته بیا ایرر دی ریټرن دلته شته دی ضعیف کنډیشن داخل کی کوچر ته دینه میس شو دلته دانه لونو بل دی بل ریټرن په کار دی کنه دا هم دلته کم ریټرن اصل ته ورکوم چلته ماته ها ریټرن نه وی خو نه رسبت فنکشن ته واپس ځو نل به نل به ریټرن کو سیدا کوچر ته موږ دلته نل پر زیاده ته نل دی کنه سره بایټ بائٹ نل دیکھنا دا بیچ دے دا اول نل دے دا بیت ریسٹور کر ریٹرن نکل دا دل تیارا نل کی کدے شال تا سٹریمنگ نہیں کرنا تا سیر در کر پا دی خاطر دلتا بیتا نل ویلیو والتا لیگو خواہ وہ سرازو صرف دا فنکشن چی من سر دلتا را لیگو بیتا دی سٹریمنگ آخلو دلتا سیدہ کریئیٹ کی دلتا چھے اضافہ کرو ما دلتا فایل اپلوډینګ دغه برخه مونږ چې دا کمنټ را دي نه استفاده نه کوم اوس راځو دا db.
ار ای جی ڈاٹ بائنری امیج دا یو نو کالم ما خسته د دلته بیا اپډیټ کړی سید هغه زین دلته راځي او ډیټا ټایپ مورته امیج خسته سید چې تاسو غلط نشئ دلته دا فیل مان ته نوې اضافه تاسو کوچر ته دا فیل تاسو بائنری کې مور کې دا بیا هم تفصیل کې بائنری او ویلکم ټایپ دلته لرو سټریم لرو دلته بائنری اوس دې کې دې سایز 50 کې دې ډېر زیات وي وسه کوم میکس دلته واخلې میکس کړ کې او یا ایمیج اخلو دلته دا هم موږ خپل بائنری دې ان ټایپ دلته قبلې سي ده خو دا غي لینت موږ ته نه ورسې موږ ته اوس دلته څه کو ایکوال ټو فنکشن نیم څه ساخ استه دې 2 بایټ سي ده دې ته څه شی ورولې ګمګه فایل دلته راځي کنه دا فایل به سمغه ټایپ باندې ته ولې کوچر ته موږ دلته ار ای جی ولې ګو ار ای جی ومنګ ټایپ دا که سم ته ایرر مونږ ترکه او چې دلته ډیټا ټایپ سره مو بدل دی دلته صحیح ده نو خپل ټایپ دلته اخلي کو انټیجر انټیجر ورته لیو کو پوسټ فایل او باینری شکل کې دا وز دلته دا د خپل ایمیج د مصر سره فایل خالي دی په وسیله مونږ سره په ډیټا بیس کې باینری شکل باندې کو هغه اني فایل وی هغه ستور شي ستور کېدو صرف په همدومره طریقه نور چې دی ډیټا بیس کې دلته ډی بی سیو چینج دا ټول مخ کړی صرف یو فیل موږ دلته اپډیټ کوو کو چې ته موږ دی کې یو بل فیل دی په منځ کې بل اپډیټ کول غواړو ګور دلته راځي یوزر آی ډی شته کنه دا یوزر آی ډی اوس موږ څومره ډیټا تر اوسه دا موږ وایو چې دا دلته نل دلته راغلی دا دې ته آی ډی پکاره دي تاسو لاګ ان وخت دلته دا آی ډی دلته راولي سې یوزر آی ډی دلته ګورې ټول نن نو دې ځنه کله چې تاسو سیشن کې لاګ ان وخت سیشن کې وریبل کې دلته آی ډی ستور کوي ناغی لپاره ګوره نوې تغیرات ته په هر فیل کې څنګه راولو ار ای جی دی سیو نه مخکې دا ڈی بی ڈاٹ رجسٹر ڈاٹ ایٹ او سیو چینج دی نه مخکې تاسو تغیرات راو دی کې بي اضافه شي ار ای جی او ڈاٹ ان ایٹریبیوټ کې تغیرات دي نه واستې شو یوزر آی ڈی از ایکوال ټو کو چې تمنګ سیشن اخیسته وي سیشن مونږ کنورټ کوو انټیجر ته صحیح ده انت انټیجر ټایپ قبلې کنه سیشن به واخلې او دې داخل کې آلته چې مونږ ته یو نیم ورکړې دې سیشن لپاره یوزر آی ڈی دا کنورٹ کا دل تیرا والا اس دا چھے کل نل رازی دا زیرو تا کنورٹ کے نل ویری با زیرو تا رازی نو بے دل تا دا تاس چکوے کل چھے سیشن ایکسپائر کی گئی دل تا با زیرو پروتی تا نا دی وقت کے تاس دا سیشن گورو کچھر تا دا زیرو اجازمہ وار کرتی تا چوک سیو کی بیت تا ریٹرن کورتا سیشن ایکسپائر دے سسٹم نا اوٹ شا بے لگن شا دا خو مشکل سر بتاس پا پروجیکٹ بیس بانی مخامخ کی گئی ایجیکس بانی کار کوئی آل تا خو ریپریشمنٹ نہیں کنا پیج نو کل چھے پیج ریپریش کی گئی دا زن خپل اوٹ کئی سیشن چھے ایکسپائر شو پچې جیکس باندې کار کوي ریفرش کی کنو دلته تاسو انټری ته به اجازه درکې دلته راځي کنټرولر کار کوي خو تاسو پینې په دې داسې مشکل دی بیا دا مشکل سیشن ایکسپایر شو تاسو د انټری وشي لینک کې قطعي انرجاینګ صحیح کار نه کوي تاسو چې ریکارډ مینټر کو راځي څنګه ډیټا بیس کې ګور شرط راغله حال تک وایډي زیرو اخستې کنه لینک به قطعي نه غیب خطر تاسو دلته کچیر ته دا سیشن ناٹ ایکوال ټو نل نو بیا ته دا انټری کچیر ته نل نو کنال وو به ریټرن کی یلتا میسج ورته ورکه او اوټ بیک ان سیشن ایکسپایر خو اوس راځو کله چې دا ایمیج سٹور کوو بیرته به په باینری ایمیج بیرته په HTML ویو پیج کې څنګه ګورو دا غي طریقې لپاره دا باینری ایمیج شکل مونږ فایل باینری شکل کې سٹور کوو دا به سایز کم وسی ډیر زیات نه وي ځین وخت دا ډیټا ډیر اهم وي کېدای شي دې خطر وي چې دا سیستم وایرس وي فولډر د اپلوډینګ بیلز کې دی مونږ سره ډیټا بیس وی دا دواړه د بیک اپ اخیستل مشکل دي مونږ سره مونږ همیشه ټول بیک اپ یوزر ترجمه کوو ډیټا بیس بیک اپ اخلو چې زموږه مهم اسناد زموږ ځای نشي لکه سټوډنټ پکچر شي په یونیورسيټي کې مکتب کې دا ډیر ضروري دي خدای لا سوت بیر تر ازي داتا سبډیټ کوي په بیر تش په مشت کې نشي کول ټول ار یو سټوډنټ بیر تر دراو شي زين سټوډنټ دسي هغه فارغ شي وتلی وي هغه ته به کال کوي ټلیفون نمبر ونه وي ته نه شخص نه کوشش کوي سټوډنټ خادل ریکارډز ګورو ته لومړی انډیکس ورا شو یا نه ریکارډ ته پلوټو ہاں
HTML کې کوم تغیرات شې نه راغلي د اپلوډ لپاره سي دا پکچر سي دا اپلوډ کوم سیو دلته چې یوزر آی ډی د سیشن کې خښتنه وتا سې استفاده کړی دی یوزر آی ډی سیشن کې نشته کار مونږه تاسو ته دا غیر مونږ سره اوس دلته دې پر ځای مینول یو ون آی ډی بل سٹور ایمیج به موږ سره هلته سٹور شوی نه دی صرف کنورٹ شو ڈیٹا بیس سٹور نه پسې دغه یوزر آی ڈی کې مشکل راغی دمزلی به بی وکړو دا هر څه کنټرولوي دلته چې ټریکیچ لګوي کنه هر بلاک کې کله چې مشکل لازي تاسو هغه باندې کنټرولوي ټریکیچ بهترین لار دی یو کنډیشن باندې موږ کنټرول کوشش د سیویر راځي میسج دا ورکوه پروګرام ټرمینیشن ته موږ پریشار خطا شي دا مخکینه ایمیج چې هغه سٹور شوی فایل بیس باندې دی سیده اوس اخري ریکارډ چې دی دا مبین او اسلم دلته دې ریکارډ شو کول غواړ په باینری شکل ته خو فایل بیس مو خوده لري کنه مخکې سٹور دی انډیکس سره زو او انډیکس کې دلته دا به کمنټ کوم ته دیو کاپی اخلو دلته ډیټا بیا دلته راځي ډیټا ایمیج سلیش جے پی جی د یو کلاس سیستم د ډیټا ایمیج سلیش جے پی جی بیا دلته بیس 64 بیٹ دی صرف دا ورته ورکړي دا داسې میخانیکي غونډه کوي دی صرف دا بینری شکل دی ته بیا تلی کنورټ کوي بل یو کنورژن دی کې موږ بل هم لرو چې تاسو هلته دا ورکړی سی دا جے پی جی نه دا بدلته تاسو سیسټمل بیس باندې دا بدلته ورکوئ سیسټمل کنورژن دلته موږ سره اوس د دې نه بعد به موږ دلته څه کوو کاما ولګوئ کم یو هر څه چې جے پی جی تیار دی بینری دی پی ان جی کیو جے پی جی تیار دی هر څه چې خپل بیس ته فایل خایي یو فارمیٹ کې دلته شو کوم وو زه ته داس نه چې کول شي دا په کوم فارمیٹ کې باینری شو کنه ټول ته ایکستنشن خو نه شو چې کول ورته چې هر څه به ته جے پی جی ته وړو ایمیج شو کول لپاره دلته یو بل کنورژن لګو د دغه لپاره نل ویلیو لپاره نل بدل ته نه کنورټ کوي به موږ تیر راځي ناغي په خاطر دلته یو وری ولاخو ایمیج از ایکوال ټو دلته وای کو چیرته دا آی ڈی ایم ډاٹ څه شمن سره او باینری ایمیج صحیح ده دا کو چیرته نل وو ناٹ ایکول ٹو نل نو دې حالات کې بیا څه وکړه د ٹرنری آپریٹر موږ د استفاده کوو یو کنډیشن ډیر شارټ کټ نل ویل کو چیرته نل نو ته بیا څه وکړه دا کنورټ کړه صحیح ده نو دلته لیکو کنورټ ڈاٹ ٹو بائٹ سٹرنگ 64 بٹ دی باندې کنورټ کړه دا یو فنکشن دی موږ سره د دې په داخل کې اوس څه موږ ورته دلته سین کوم دا غي میچ دی دلته موږ استفاده کړو د دې داخل کې ډاٹ باینری ایمیج کچرتا
چیرته نن خپل همدا ورته څه کده اسائن کړه نن بل طرف صحیح ده یا همدا نل همداسې پرېږدي خالي کړي مطلب باندې ورسېده دلته د کوډ نل ویلو که چېرته موږ دا نل ویلو چک کړو که هلته بیا تاسو ته ایرر درکوي بیا وایي چې نل ویلو څنګه کنورټ کړم امیج ته اوس به دغه امیج راواخلو دا به دلته امیج سره دلته شو کې صرف همدومره دلته کنورټ شو دلته مو سټور کړو دا امیج چې دی دلته ډیټا امیج دا موږ سره اچ ټی ام ایل کنورژن دی دا په جیکس او جیکوري کوم دا استفاده کوي دا ډېر تاسو ته هلته هم ډېره زیاته فایده رسېږي که چېرته دا استفاده کړي صحیح ده کم یو دا ایلس دی که نه موږ سره ګوره دلته وایي چې اف کنډیشن که چېرته دا وشو دا بیا اخر کې ایلس اف ایلس دا انټرنل اپریټر شارټ کټ طریقه ده دا زیاتره وخت دا موږ بلټ ان په کوئری کې استفاده کوي شو لینک کوئری کې استفاده کوي لینک کوئری منځ کې موږ اف کنډیشن نشو استفاده کولای خو دین استفاده اخستې شو تاسو چې کوي دوه حالت وي کوچر دا و دا و چیرته دلته باندې دلته ګوره دا قوس کله شروع ده کنه اچ ټی ام ایل خو خواته ورسره نشته ده کنه نو دې دا دومره ایریا ده سی شارپ اچ ټی ام ایل دلته موږ استفاده کوو سی شارپ کوډ کیږي خو دلته که چېرته زه د په مابین کې غواړم چې اچ ټی ام ایل مې استفاده کړم بیا ایټ د ریټ سین هلته لګوم چې میکسي دواړه کوډ وي اوس ځان ته لاین ده ټول وی آر ما ورکړل دی پیژنې صحیح ده دې کې مشکل نشته ده خو زه صرف شو کوو دلته دا کوم ایمیل چې دا به ختم شي ځکه دې کوډ ته موږ کمنټ کوو کوم چې باینري ده ها ولته وګورو دا ورشي باینری مو دوه سټور کړو یو پاسنه مخه سټور کړو دا وسنه د دې تاسو ول چې هایډ چې دینه نه کنټرول کیږي هایډ دلته سل کوي نه نه سایز د ایمیج منځ کې هایډ دلته ورکوي سایز خو داخلي کنه صحیح ده خپل موقع ده هر ځای معلومه ده کاغذ در سایز ته کم که خدای خو نه پرېږدي منځ کې ایمیج غټ ده څنګه کم کړو ټول یو سایز راشي په ایمیج چې دی د دې ایمیج دغه هایټ چې دی دا ګوره هایټ موږ ولې کموو زیاتوو موږ وایو چې دا سټریچ نه شي داسې کش نه شي یو طرفه هغې به خطر باندې کوو فیسبوک ستاسو خیال یو فیچر اپلوډ کوو ورته ځینې هایډ پورې اړه لري ځینې پکچر داسې ډېرې لاندې راځي ځینې چې ډېرې کوچنۍ راځي صحیح ده دا غاړه نه پرېږدي کش را کش هغې لپاره صرف هایډ نه استفاده کوي هر ځای کې چې ایمیج وي که چېرته تاسو بیا وایي چې هایډ او ویډ چې دا ځکه بیا ویډ هم ورسره ورکوي ګوره سل سل ما دواړه که نه نو داسې یو چار پنځه پکچر چې هغې هایډ او ویډ چې دی تاسو سره نه خرابېږي هغې لپاره دلته وګورئ سل دا دی سل یو ځای کې دی که نه دلته یو شان او هغې په ترتیب سره دلته اوس وګورو خو د دې پکچر هغه کم یو ډیزاین چې دی ټول خراب شو موږ سره داسې شکل کې راځي ایډیټ وخت کې دلته اوس ایمیج خو باینری ته کنورټ دی که نه غواړي چې بېرته ایمیج په شکل هغه ټیکس باکس کې وخت صرف دغه لاین کوډ نه دی ځینه دا راغلی کنورژن ته ضرورت نشته همدومره دی صرف دغه ایمیج راواخلئ ټیکس باکس سره خوا کې دا وخی د دې کاپي هلته پیسټ کړئ همدغه طریقه ده ګوره دلته موږ انډیکس کې وښوده که نه ایډیټ ته زه ورته هغه پکچر دغه ایټریبیوټ ورته ورکوي او نل ویلیو هم دلته چک کوي ایډیټ کې همدغه کنورژن هم هلته هماغه شانته ده بېرته چې بیا تاسو غواړئ چې بیا سیو کوئ هلته نو که چېرته نل وو هغه ټیکس با فیلډ به نل وي که نه دلته موږ چک کړئ که چېرته نل وو بیا مه سټور کوه که چېرته بیا نل نه وو بیا به بل ایمیج به تاسو انتخاب کړی هغه بیا هلته اپلوډ کېږي د هغې پر ځای چې چینج شوی نو ایډیټ باندې تاسو خپله فکر وکړئ همدغه طریقه ده نوی کوډ کې نه کیږي تاسو ایډیټ کې دلته صرف په یو کنډیشن باندې کنټرول کړئ که نل حالات کې بیا اپډیټ کوم پخوانی ایمیج دې خراب نه شي که چېرته بیا ایمیج دلته انتخاب کړی وو بدل شوی وو بیا هلته بدل کړي کړئ پخوانی به لرې شي دا به راشي صحیح ده اوس دې کې یو بله برخه موږ نه پاتې ده پرونی ایمیج کې پات په برخه کې ډیلیټ پاتې که نه هغه کې هغه صرف یو لاین اپ کوډ دی سټور فایل او ډیلیټ فایل صرف دا کار کوي دلته پرائیویټ سټرینګ ډیلیټ فایل دلته به ایډریس راځي سټرینګ
ایڈریس پکم ایڈریس باندې شایمز مونږ ته معلوم می پکچر نیم او ایڈریس و اپلوډ فولډر را ول تر ولی ندی نرو سبې چې کو دلتا ریٹرن کتر نه مونږ چې نه خپل ته ریٹرن کیسه میسج ورکوته صرف سکسسفلی ډیلیټ را ول ته مونږ په ډیلیټ سره مرکه وشو صحیح ده بل فنکشن کې دلته بیا دي ضرورت نشته دم وایډ کې دلته اوس دلته چې سیستم د دې ډایرکټ ډیزاین نه سره سیستم سسٹم ڈاٹ ان پٹ آؤٹ پٹ آئی او ڈاٹ فائل ڈاٹ ڈیلیٹ صحیح ہے ڈائریکٹ ڈیلیٹ آپشن دے دل تو صرف تاسو ایڈریس ورکے بس دا یو لائن کوڈ ڈیلیٹ کر ڈائریکٹری تزی امیج ڈیلیٹ کی ڈیٹا بیس گور یو ڈیلیٹ ہم ڈیٹا بیس ریکارڈ ڈیلیٹ کرو کنال تم پیدا کرے تھا ایڈیٹ کار کرو کنا فائن آئی ڈی اسپیسیفک آگے آئی ڈی سروس من کار نہیں تھے وہ سے دے کم یو پات دے پات یونیک دے کنا من سرا نام امیج نیم کے منگ دا ور کرا چا ایڈی محل تک کن کجن کڑے دا ور سر یوزر دا ناغي پر ایڈریس من دا رازی دی جان بیا فائل ڈیلیٹ کیل سپیسیفک دا وس من دا دبیت ڈیلیٹ کی کر وہ کلا چتا سو ڈیلیٹ تر رازی کنا دتا ڈیلیٹ من کو کوڈ کر کر کڑے دتا کنٹرولر کی دلتا ڈیلیٹ تو پراش صحیح سو ڈیلیٹ وہ زدی نمخ کی ڈیلیٹ کم ایڈریس مانا چیزی ہلتا فائل ڈیلیٹ دے سنو مانا تو ڈیلیٹ نو مانا اور ڈیلیٹ فائل دل تک اور ایڈریس ورتا اور لے گئے ایڈریس مونگ تو معلوم دے کنا چھ کم ایڈریس دے گورا دے کے ٹول ڈیٹا دل تراخیص دے دا دغه کوم ریکارډ چې فایند شو کنه دی دلته ګوره هغه ریکارډ ته فایند کیږي په وی سی کې صحیح ده له دینه وروسته تاسو څه شو کې دا به ریموو کړم د دې سیو چینجز نه هم وروسته کې دلته اخر کې ها ڈی ایل ڈاٹ څه شي رخلو ایمیج پات فایل فایل پات ایڈریس دې کې پروت ده کنه موږ سره بس باندې ایڈریس لاش دا ڈیلیٹ کا ودل ته چي تاسو پلس ساين اپلوډ فولډر چي دا اور اپلوډ فولډر ته سیو نه دی ټایل ساين سلیش اپلوډز سلیش په دې پات باندې لاش دا ډیلیټ کړ پات ور دې ته پاین کو دې کرا واخ سل تشتا کړم سر ریکارډ ګور دې ته چي په سپیسیفیک ریکارډ مون ته ډیلیټ کړ دلتا خدا آخر کی بھی تراغ حالت پر دا کوڈ من زنی تر سوچ دا ریفریش ونی دی پیج نمنگو تی نی تر دی حالت پر راغ سی ڈیٹا دی کشتا دی پرتا دا دا ڈیٹا بیس ریکارڈ ڈیلیٹ کا روس تراش بے پات تراش بے پات ڈیلیٹ کا کچھ تا ڈیٹا بیس ڈیلیٹ کسی مشکل بھی کنا نو دا غینه مخکې خو موږ دلته نشو راتلی کوډ مخکې وروستوالي ته ګوري چې اول څه ډیلیټ شي کنفرم کوي او ریکارډ ډیلیټ کړم بیا راشه پاتې ایمیج هم ډیلیټ کړم دا صرف فایل بیس سیستم چې هغه باندې موږ ډیلیټنګ کوو هغه پر باندې خو راسم ریکارډ ډیلیټ کړي هغه فولډر باندې شته چې ډیلیټ شي دا ریسایکل بین تل کې شنه راسم ډیلیټ کړي پاتے دغه لائن کوډ چې دا ورته کمنټ باینری نه راوځي سی بی ته فایل بیس ته ګور ایڈریس موږ اپلوډ ځل ته مور سره کنه کټی نت کړی او فایل نیم دلته سی دا هم دا ایڈریس سره تم تاسو ولې کو وز دلته څه کو په کنټرولر کې په کریئیټ کې سٹور فایل والا کو د
دواړه طریقې دواړه فنکشن موږ سره شته. ګوره سٹور فایل دا موږ پرون کار کړی دا دومره کوډ شي. فولډر کې څنګه سیو کوو؟ ډیټا بیس ته بیا لینک څنګه لیږل کیږي؟ دغه طریقه. او دلته چې دا دوامه طریقه دلته ټو بایټس دا بینری و موږ سره دا د نن ورځ درس دی. ښه اوس راځو موږ له سر نه او فولډر ویل ګورو چې ډیټا ډیلیټ کوي که نه، فولډر ته ځان رسي که نه رسي، صحیح نه؟ چې تر څو یو درس مطمئن نه شو زمونږ بیا لاجیک کار نه کوي کنسپ موږ چې دا څنګه هوایي کوډ دی عملي وګورئ نو ذهن کې موږ پاتې شو. لاند بینری ڈیٹا میں ختم کر سکا پکچر نہ خریدتے صرف فائل یو فائل میں سیو کرو وہ اس کچھ تم گل تو ڈیلیٹ تراشو ڈیلیٹ بریک پوائنٹ وہ لگو صحیح نہ آپ فولڈر ہوم کلاس کو دل تمنگ سر یہ فائل رشتہ دے دامنگ پرون درس کی کاپی اخسی سے فائل کو منگ سردا دیکھنا جو دا ڈیلیٹ بٹن پریس کوم پدی بانے دل تے دا جے پی جی لومے ہو گئی دی ایڈریس کی سے مشکل دم دا غیر والے دل ترا میں دل تے دا ڈیلیٹ کوم مشکل دی ڈیلیٹ فائل ڈاٹ ڈیلیٹ وای چې په دې پات باندې سی ته بیا راځي بیا فایل بی سای سرور کې دلته ویل نه شته ځکه هغه دا دومره ایډریس دلته راخیستی ده دا ورسره اضافه ده که نه دلته باید دومره په دې ایډریس لاړ شي دا دلته موږ ته ډیلیټ کړي دا اوس نه پیژنې آی ایس کې نشته دی ریکارڈ ڈیلیٹ شو سیو لاندې په ایڈریس چې ده اوس په دې ایڈریس باندې کوم ریکارڈ چې ده نشته دلته نل ویلو دلته څه کوو خو تاسو د دې ایڈریس بیا هم چک کړئ دلته کېدای شي ایڈریس کوم څه غلطي کړی وسې دا ایڈریس باندې نه ځي اپلوډ اپلوډ دغه وجه وایي ګوره دلته چې اپلوډ شوی یو دا فولڈر کاپی را واخلې یو نه اپ لوډ کړل تا اوس انور کوډونه ټول په دې نوم سره جوړ کړی دی کنه دې ټول کې کوډ کې تیار تر ایڈریس صحیح تھا وہ دیدی کل سے دم گرم کرو شیپ 11 دا وفات پر دل تبیا ہوں میرے دے خدا کلاس بیل تو چیک اسے کم زکی دا روٹ ڈائریکٹری میں غلطی کری سو بے دا تو سفل ہو رہا سیدھا لگ وقت نہیں سیدھا منظور کو